سلام ستړي مشه وخت مو په خیر په مرګ ګرځوم څو ډیرو زیاتو مهمو خبرونو ته ترخم دروازه نن د افغانستان مسافرو پر مخ پرانستل کیږي ترخم دروازه نن له پاکستانه دراتلونکو مسافرو پر مخ خلاصيږي په خیبر پختونخوا کې د افغانستان د کډوالو بیرته ستنیدونکو وزارت استازي پر خپل فیسبوک پڼه لیکلي چې ترخم لار به یوازې وورس پرانستی وي ویل کېږي هغه پاکستانیان به هم چې په افغانستان کې دي د ترخم پر لار خپل هیواد ته د تیرېدو اجازه ولري پاکستانی چرواکی وایي موسین د وړمو میلماو نن بیرته رسخات شو په کوټه کې د پاکستانی چرواکو ویلي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ او پارلمان غړی موسین د وړي اسلام آباد ته لیږدولی دی د چرواکو په خبره نوموړی نن تر سختو امنیتي تدابیرو لاندې د کوټې هوایي ډګر ته لیږدولی او له هغه ځایه اسلام آباد ته تللی دی پاکستانی چرواکي وایي چې د وړي پرون له یو بل ملګري سره یو امن ځای ته بیولی میلمستیا یې ورکړې او نن یې بیرته رخصت کړی دی د ملي امنیت سلاکار حمدالله محیب خوست ولایت ته د سفر پر مهال له ولي او امنیتي مسؤلینو سره کتلی دی د ملي امنیت شورا وایي لیدنه کې د خوست ولایت امنیتي وضعیت ارزول شوی دی د خوست ولي صدیق پتمن او امنیتي مسؤلینو له محیب سره په لیدنه کې ویلي چې د خوست امنیتي وضعیت د نورو سیمو په پرتله ښه دی او د امنیتي ځواکونو ترمنځ ښه همغږي د دې سبب شوي چې ټولو سیمې له وسلوالو څخه وساتل شي او وروسته لنډ خبر دا چې آسیا پراختیایي بانک وایي د افغانستان روغتیا برخې سره درویشت میلیونه ډالره مرسته کوي د آسیا پراختیایي بانک د افغانستان روغتیا برخې سره له درویشتو میلیون ډالرو ډیره مرسته کوي د یاد بانک د خبر پاڼې له مخې دغه مرسته افغانستان کې له کرونا وبا سره د مبارزې لپاره کیږي لیدونکو له ملته مننه ښې چاره